بسم الله الرحمن الرحیم د لوی وبخون کې خدای په سپیڅلي نامه ډاکټر عبد الواحد شینوار يم روخان د لوړو زده کړو موسسي د استوماتولوژي د پونزي د اورل پاتولوژي د ډیپارټمنټ یو تن استاد د درسي ویډیوګانو په لړۍ کې دا ځل د اورل کینسر په برخه کې او غواړو چې بحث وکړو هغه موضوع چې په نړیواله کچه باندې د انسانانو ژوند د ګواښ سره مخ کړی دی او هر کال لکونه انسانان د دغې ناروغۍ د کبله خپل ژوند له لاسه ورکوي اورل کینسر یا د خولې د جوف کینسر یو خبیث آفت دی یا یو مالیګننت لیژن دی یو مالیګننت لیژن یا یو خبیث آفت دی کوم چې د خولې په جوف کې واقع کیږي یا د خولې په داخلي کویټي کې چې کوم دی منځ ته راځي معمولا د اورل کویټي څخه دغه ساختمان پیری اورل سټرکچر ته ځي پیری اورل سټرکچر ته ځي یا هغه انسان چې د خولې د جوف په شاوخوا کې موجود دي ته سرایت کوي د دې ترڅنګ که چیرته دغه ناروغي کنټرول نشي او د دې پر وړاندې اقدام ترسره نشي د پیری اورل سټرکچر څخه دغه ساختمان یا دغه مالیګننت او خبیث لیژن چې کوم دی لمفاتیک کوقداتو ته ځي لمف نوډز چې کوم دي داخته کې او د لمف نوډز ته د سرایت په اساس باندې چې کوم دي بیا په ټول بدن کې یا په باډي کې چې کوم دي خپریږي او بالاخره د انسان ژوند د خطر سره مخ کوي د اورل کینسر په برخه کې چې کوم دي مونږ غواړو چې په دریو مواردو باندې خبرې وکړو یو لومړی د اپیډمیولوژي باندې به خبرې کوو د کینسر دویم سټپ کې به بیا مونږ د کینسرونو په خطري فکټورونو باندې خبرې کوو یا هغه فکټورونه چې د انسان په بدن کې کچیر ده زمینه ورته مساعدېږي د انسان په بدن کې د کینسري افاتو د رامنځته کېدو خطر زیاتوي او په اخره کې به بیا مونږ په پریوینشن باندې خبرې کوو یا څنګه کولی شو چې د خولې د جوف د کینسرونو څخه ځان او نور وساتو یا کینسرونه په ټولنه کې کنټرول کړو په دې دریو مواردو باندې به خبره کوو د اپیډمیولوژي د نظره د خولې د جوف کینسر چې کوم دی دا د ټولو مالیګننت لیژنونو یا د ټولو خبیث وفاتو د ټولو خبیث وفاتو یا مالیګننت لیژنز د دې ټولو وفاتو شپږمه کټګوري تشکیلی یعنی مونږ ویلی شو چې دا یو تر ټولو بارز او زیات واقع کیدونکی حالت دی ځکه شپږمه کټګوري یا په شپږم نمبر کې چې کوم دی د کینسرونو هغه واقعیت چې کوم دی د اورل کویټي د کینسر په واسطه باندې څنګه کیږي منځ ته راځي په همدې اساس باندې نو دغه ناروغي په ټوله نړۍ کې ډیره خطرناکه ده او د طبي پرسونل او د اشخاصو هغه نظر یې ځان ته جذب کړی دی بله مهمه خبره چې باید ورڅخه یادونه وکړو هغه دا دی چې د خولې د جوف کینسرونه که څه هم په ټوله نړۍ کې د کینسري آفاتو شپږمه کټګوري تشکیلي خو نوي ریسرچونه دا ښیي چې د دغې آفاتو هغه اندازه او د وقوعاتو شمیر په آسیایي هیوادونو کې ډیر زیات دی آسیایي هیوادونو کې د دې اندازه چې کوم ده ډیره زیاته ده ځکه په انډیا کې یو ریسرچ ترسره شوی دی یا یو څیړنه ترسره شوې ده او هغه دا ښیي چې په انډیا کې د خولې د جوف کینسرونه د نورو کینسرونو په نسبت باندې په درېمه کټګوري کې قرار لري خو عمومي ورلد وایډ چې کوم په نړۍ کې شوی دی هغه بیا په شپږمه کټګوري کې ده نو په دې معنا سره چې په آسیایي هیوادونو کې په درېمه کټګوري کې دی کوم چې البته په انډیا کې کوم چې موږ سره نږدې قرار لري نو په همدې اساس باندې موږ ویلی شو چې د دې ناروغۍ هغه وقوعات اندازه او کلنۍ اندازه د دې په افغانستان کې هم د دې څخه زیاته وي په دې خاطر باندې چې د دې خلکو لایف سټایل زمونږ په نسبت ښه ده د دې اشخاصو یا د دې ټولنې هغه صحي خدمات زمونږ ستاسې په نسبت ډیر پرمختللي دي د خلکو او د مریضانو لاسرسی صحي خدماتو ته چې کوم دی په ښه شکل باندې ترسره کیږي نسبت زمونږ ستاسې ټولنې ته نو چې په انډیا کې په درېمه کټګوري کې دي په افغانستان کې به توان د خولې د جوف د کینسرونو واقعیت ډیر زیات وي او ډیر به لوړ وي نو په همدې اساس باندې یو مهمه موضوع ده او دا مو مناسبه وګڼله چې باید بحث ورباندې وکړو د ټولو کینسري واقعاتو یا د اورل کویټي ټول کینسرونه چې کله منځ ته راځي د دې کینسري افاتو 90% واقعات
د خلی په جوف کې دا د سکوایموس سیل په واسطه منځ راځي، یا هغه حجرات چې د خلی د جوف په اپیتیلیل انساجو کې قرار لري، د همدې حجراتو په واسطه 90% د خلی کینسرونه رامنځته کیږي. نو موږ ویلی شو چې د اورل کویټي د کینسرونو 90% واقعیت د سکوایموس سیل کارسینوما په واسطه باندې چې کوم دي څنګه کیږي منځ ته راځي. سکوایموس سیل کارسینوما د خلی د جوف د ټولو کینسرونو 90% واقعیت تشکیلوي. په نارینهو کې د خلی د جوف د کینسرونو اندازه د اپیدمیولوژي د نظره نسبت ښځو ته 3 چنده زیاته ده. د فیمیل په نسبت باندې څنګه دی دغه وقوعات 3 چنده په نارینهو کې زیات منځ ته راځي، او دا هم په دې اساس باندې چې د نارینهو لایف سټایل یا د ژوند طرزالعمل نسبت ښځو ته دې ته ډېر مساعد دی چې د کینسر سره مخ شي. لکه مثلا موږ به بیا وروسته په ریسک فیکټورونو کې ووایو چې په دې کې د دې کینسر په رامنځته کېدو کې سموکینګ ډېر مهم رول لري. نور نشئ مواد چې په خپل ترکیب کې تمباکو لري دا پکې موجود دي. همدارنګه الکولي مشروبات پکې مهم رول لري، الټراوایلیټ شواګانې پکې رول لري. نو دا ټول هغه موارد دي یا هغه پوینټونه دي چې نارینه شخص ورسره نسبت ښځینه برخې ته څنګه دی زیات مواجه دی په ټولنه کې. نو په همدې اساس باندې په نارینهو کې د سکوایموس سیل کارسینوما واقعیت نسبت ښځو ته 3 چنده زیات دي. د دې تر څنګ چې کوم دی هغه عمر چې د خلی د جوف کینسرونه پکې زیات منځ راځي هغه د 50 څخه تر 70 کلنۍ عمر دی. 50 څخه تر 70 کلن اشخاصو کې د خلی د جوف د کینسرونو واقعیت ډیر زیات منځ ته راځي، خو لري نه ده چې په ځوان اشخاصو کې یا په کم عمر لرونکو اشخاصو کې رامنځته نه شي. که چیرته خطري فکټورونه رامنځته کېږي په کم عمر لرونکو اشخاصو کې هم دغه ناروغي لیدل شوې ده او رامنځته کېدای شي په ډېرې اسانۍ سره، خو زیات واقعیت چې رامنځته کېږي هغه د 50 څخه تر 70 کلنۍ عمر پورې دی. همدارنګه د خلی د جوف د کینسرونو پریویلنس چې کوم دی ورلد وایډ په ټوله نړۍ کې چې کوم دی د 3 لکو په اندازې سره دی. 3 لکه د دې کلنۍ واقعیت دي چې هر کال په نړۍ کې 3 لکه اشخاص د خلی د جوف په کینسرونو باندې اخته کیږي. د دې 3 لکو اشخاصو له جملې څخه بیا 1 لک او 15000 چې کوم دي دا بیا مورټیلیټی ریټ دی، یعنی په دې معنا سره چې د هرو 3 لک اشخاصو څخه 1 لک او 15000 کسان چې کوم دي دا خپل ژوند د لاسه ورکوي. نو موږ ویلی شو چې که چیرته د دې ناروغۍ په وخت باندې تشخیص ونی شي او په وخت د تداوی لپاره اقدام ونی شي نو د دې ناروغۍ مورټیلیټی ریټ تقریبا نیم ته نږدې دی. دا هغه هیوادونه چې نسبتا زبنګ استاد په نسبت پرمختللي دي. دلته خو هیڅ داسې کومه څېړنه په سکوایموس سیل کارسینوما یا په اورل کینسر باندې نه ده شوې. نو که چیرته دلته تر سره شي شاید چې مورټیلیټی ریټ به د 1 لک 15000 څخه یا نیم ته نږدې څخه به ډېر زیات وي، ځکه دلته د خلکو هغه لاسرسی صحي خدماتو ته، د صحي خدماتو کیفیت، د خلکو نالج یا پوهه، دا ټول چې کوم دي هغه فکټورونه دي چې په دې باندې بیا تاثیر کوي او د مړینې کچه ورسره زیاتېږي یا ورسره کمېدونکې ده. دا اپیدمیولوژي وا په دویم سټپ کې موږ د اورل کینسر په ریسک فیکټورونو باندې خبرې کوو، یعنی یو تعداد داسې فیکټورونه شته دي چې کچیرته په بدن کې منځ راځي د هغه فیکټورونو د رامنځته کېدو په اساس باندې د خلی په جوف کې د کینسر د واقع کېدو خطر زیاتېږي. دغه ډول فیکټورونو ته موږ ریسک فیکټورونه وایو، ریسک فیکټرز. خطري فیکټورونه د خلی د جوف د کینسرونو لپاره مختلف دي، خو تر ټولو عمده او مهم فیکټورونه چې ډېرې څېړنو ورباندې بحث کړی دی هغه تمباکو ده. لومړی قدم کې تمباکو ده او په دویم قدم کې چې کوم دی بیا سموکینګ دی، البته په دویم قدم کې چې کوم دی بیا الکولي مشروبات استعمال. د تمباکو او د الکول اړیکه د اورل کینسر سره 90% واقعیت تشکیلی، یعنی په دې معنا سره ټول هغه ناروغان چې غوی د خلی د جوف د کینسرونو سره مخامخ کیږي که چیرته د دوی څخه موږ تاریخچه واخلو په تاریخچه کې چې کوم دی حتما به یا د تمباکو استعمال شامل وي او یا به د الکول یا به د دواړو عادتونو موجودیت مثبت وي. نو په همدې خاطر باندې موږ ویلی شو چې تمباکو او الکول د خلی د جوف د کینسرونو سره قوي رابطه لري. په تمباکو کې هغه کسان چې هغوی سموکینګ ترسره کوي
او هغه کسان چې سموکینګ نه تر سره کوي د دوی ترمنز بیلانس کوم دی درې چنده دی. یعنی په دې معنی سره چې درې چنده د خولې د جوف د کینسرونو سره هغه اشخاص ډیر په خطر کې مخامخ دي کوم چې سموکینګ تر سره کوي. خو هغه کسان چې بیا سموکینګ نه تر سره کوي هغه درې چنده د دې خطر څخه څنګه دي مستثنا دي او په دې خطر کې واقع نه دي. نو موږ ویلی شو چې د خولې د جوف کینسرونه د سموکینګ یا د سیګریټو یا نور نشي مواد چې په خپل ترکیب کې تمباکو لري د دې سره ډیره قوي رابطه تللی او ډیره قوي اړیکه ورسره لري. سموکینګ په خپل ترکیب کې یو ډول کیمیاوي مواد لري چې دغه کیمیاوي مواد د پری کارسینوجن په نوم سره یادیږي. پری کارسینوجن، دغه پری کارسینوجن چې کله بدن ته داخليږي یا باډي ته داخليږي په باډي کې پری کارسینوجن په کارسینوجن باندې بدلیږي. کیمیاوي تعاملات ور باندې ترسره کیږي او بالاخره په کارسینوجن باندې بدلیږي. همدغه کارسینوجن دي چې بیا په بدن کې چیرې رامنځته کوي ټیومر سیلز رامنځته کوي. ټیومر سیلز رامنځته کوي یا ټیومری یا هغه کینسري حجرات په بدن کې منځ راوړي. نو موږ وایو چې تمباکو په خپل بدن کې په خپل ترکیب کې داسې مواد لري چې هغه بدن ته چې کله داخليږي په بدن کې په کینسر تولیدونکو موادو باندې بدلیږي او دغه کینسر تولیدونکي یا کینسر منځ راوړونکي مواد یا کارسینوجن چې کوم دي دا بیا په بدن کې د کینسري حجراتو د رامنځته کېدو په اساس باندې په بدن کې چیرې رامنځته کوي کینسر منځ راوړي. دویم ریسک فیکټر چې کوم دی زموږ لپاره الکول دی. الکول یا الکولي مشروبات که چیرته استعمالیږي د یو شخص لخوا څخه دا هم په قوي ډول سره چې کوم دی د کینسر د خطر سره مخ کیږي. الکول هم په مستقیم ډول سره او هم په غیر مستقیم ډول د کینسرونو سبب ګرځي. مستقیم ډول په دې معنا سره چې ډایرکټلی دا د ډي ان ای د میوټیشن سبب ګرځي. میوټیشن یعنی د ډی ان ای د تغیریدو سبب ګرځي او په همدې اساس ډی ان ای میوټیشن چې کله رامنځته شي دا په خپله کینسري حجراتو د پیدا کېدو لپاره زمینه مساعدوي. انډایرکټ ډول په داسې یو ډول سره دی چې الکول کله چې د خولې د جوف د مخاطي غشا سره په تماس کې کیږي د مخاطي غشا دغه حجرات یا سیلز چې کوم دي د دغه حجراتو شحمیتي ترکیبات چې کوم دي یا شحمیتي اجزاوې چې کوم دي فټس چې کوم دي فټس د حجراتو په ترکیب کې د دې فټ د تحلیل او د تجزیه یا ډیزولوینګ سبب ګرځي. د دې د تجزیه او د تحلیل سبب ګرځي. کله چې شحمی پارټیکلونه د خولې د جوف په حجراتو کې تحلیل او تخریب شو د تخریبېدو په اساس باندې د دې حجراتو اټروپي منځ راځي. اټروپي او اټروپي چې کله رامنځته شو زموږ د پاره بیا د ډي ان ای سنتیزس څنګه کیږي سنتیزس خرابېږي. کله چې د ډي ان ای سنتیز خراب شو دا په خپل میوټیشن ته زمینه مساعدي او میوټیشن چې رامنځته شو دا چی شو کینسر رامنځته کوي. نو موږ وایو چې په غیر مستقیم ډول سره به حجرات د بدن یا د خولې د جوف چې کله د الکول سره مخامخ کیږي د دغه حجراتو شحمیتي پارټیکلونه به څنګه کیږي تجزیه کیږي. به کله چې دا تجزیه شو اټروپي ته زمینه مساعدېږي د حجراتو اټروپي منځ راځي. اټروپي چې رامنځته شو بیا بالاخره د ډي ان ای سنتیز په همدې حجراتو کې خرابېږي. کله چې د ډي ان ای سنتیز خراب شو میوټیشن رامنځته کیږي او د میوټیشن په تعقیب باندې کینسر منځ راځي. نو په دې اساس باندې موږ ویلی شو چې الکول هم په قوي ډول سره هم په ډایرکټ هم په انډایرکټ ډول سره د خولې د جوف کینسرونو ته زمینه مساعدي. د دې ترڅنګ ځینې نور خطري فکټورونه هم شته دي خو د دې دوو فکټورونو قدر ته قوي اړیکه د کینسر سره بیان نه لري. دا غوې د جملې څخه چې کوم دی ایمونټی ډیسارډر دی ایمونټی ډیسارډر یا معافیتي سیستم کمزورتیا ده. که چیرته د یو شخص معافیتي سیستم ضعیف وي په دې اشخاصو کې به د کینسر خطر نسبت عادي اشخاصو ته چې کوم دی دا به ډېر زیات وي. لکه مثلا هغه کسان چې هغوی په ایچ آی وي باندې اخته دي ایچ آی وي باندې یا په ایډز باندې اخته ناروغان د دوی معافیتي سیستم کمزوره وي. هغه کسان چې هغه ولډ ایج دي یا مثلا هغه کسان چې ترانسپلانټ ترسره کړی د بدن یو عضو چې کوم دی پیوند کړی ده په دغه اشخاصو کې معافیتي سیستم کمزوره وي. د معافیتي سیستم کمزوري لرونکي ناروغان هم چې کوم دی د کینسر سره قوي رابطه لري او په دې ناروغانو کې د کینسر خطر زیات دی. د ایمونټی ډیسارډر ترڅنګ چې کوم دی په څلورم فیکټور کې چې کوم دی الټراویلټ شواګانې دي. هغه کسان چې
الټراویلټ شوا سره مخامخ کیږي دوی به هم د کینسر د شدید خطر سره مخ وي. لکه مثلا څوک چې د لمر د شواګانو سره په بی کنټرول ډول سره مخامخ کیږي یا نور داسې شواګان وي چې هغه په خپل ترکیب کې الټراویلټ ولري، دغه کسان به هم د خولې د جوف د کینسرونو د خطر سره مخ کیږي. خو په دې کسانو کې د سکین کینسر خطر نسبت د اورل کویټي په نسبت شری زیات دی، ځکه د لمر وړانګې مستقیما په پوستکي باندې ډېرې لګیږي نسبت د خولې جوف ته. یا مثلا کېدای شي د پوستکي د کارسینوما څخه چې کوم دی میتاستازیس وکړي او پیریورل سټرکچر په اساس باندې چې کوم دی داخل د اورل کویټي کې هم رامنځته شي. خو د خولې د جوف په داخلي ساختمانونو کې د کینسر واقعیت د الټراوایلټ د کبله چې کوم دی کم دی نسبت د پوستکي کینسر ته. تر ټولو قوي اړیکه چې کوم لري هغه بیا تمباکوي لري او الکول لري، چې موږ ویلي 90% واقعیاتو کې هغه کسان چې کینسر سره مخ دي د دې دوو موادو تاریخچه به پکې څنګه وي دا به پکې مثبت وي. آخري سټپ کې مونږه د خولې د جوف د کینسرونو په اکله باندې موږ په پریوینشن خبرې کوو. په پریوینشن کې چې کوم دی موږ په دې خبرې کوو چې څنګه کولای شو په ټولنه کې د خولې د جوف د کینسرونو هغه اندازه را کمه او یا کنټرول کړو. د دې لپاره چې کوم دی موږ یو څو سټیپونه لرو چې د دې فیکټورونو په عملي کولو سره کولای شو چې د خولې د جوف د کینسرونو هغه اندازه کنټرول کړو. لومړی چې کوم دی تر ټولو مهمه خبره په پریوینشن کې یا د کینسرونو په مخنیوي کې چې کوم دی ارلی ډیټکشن دی. یعنی یو ناروغي یا د خولې د جوف کینسري آفت کې چیرته منځ راځي دا باید په وخت باندې تشخیص شي. که چیرته په وخت یو کینسري آفت تشخیص شي د دې پروګنوسیس یا انذار د تداوی هغه عاقبت چې کوم دی ډیر ښه دی. لکه مثلا موږ ویلي 90% د واقعاتو کې سکویموس سیل کارسینوما ده. سکویموس سیل کارسینوما که چیرته د هیستالوجي یا د اورل پتالوجي د نظر موږ ګورو مایکروسکوپیک سټډي کې دا درې ټایپ لري چې مایل د موډریټ او سیویر ده. که چیرته په مایل د حالت کې سکویموس سیل کارسینوما تشخیص شي د دې انذار به نسبت موډریټ ته څنګه وي دا به ورته ښه وي، د موډریټ په نسبت به دا ښه وي. که په موډریټ حالت کې تشخیصیږي بیا به نسبت سیویر حالت ته د دې د تداوی هغه انذار څنګه وي ښه به وي. خو که په سیویر حالت کې تشخیصیږي په دې حالت کې نو بیا ژورو ساختمانونو ته سرایت کړی وي، لمفاتیک عقداتو ته میتاستازیس کړی وي او د بدن مختلفو ساحو کې پرمختګ کړی وي. په دې حالت کې بیا د ناروغۍ هغه پروګنوسیس یا انذار نسبتا خراب او د مریض د له منځه تګ خطر پکې وي. نو په همدې خاطر باندې ارلی ډیټکشن آف ډیزیز چې کوم دی دا په خپله په یو شکل باندې د ناروغۍ د شدید حالت څخه پریوینشن دی. دویم په پریوینشن کې چې کوم دی موږ باید سکرینینګ ترسره کوو. دویم سټپ چې کوم دی سکرینینګ دی. سکرینینګ باید د هغه اشخاصو لپاره ترسره شي کوم چې های ریسک لري، یعنی هغه کسان چې د لوړ خطر سره مخ دي، مثلا الکول استعمالي، تمباکو استعمالي، الټراوایلټ سره مخ دي. دوی کسان لپاره باید څنګه شي سکرینینګ ترسره شي، یعنی وخت په وخت د دوی د خولې د جوف هغه وضعیت وکتل شي ترڅو موږ پوه شو چې چیرته پری کینسرس لیژن من سره غلی وي یا یو کینسري آفت من سره غلی وي. دا باید په وخت باندې څنګه شي معلوم شي او د هغې د تداوی او مخنیوي لپاره باید دام تر سره شي. د دې تر څنګ په دریم سټپ کې چې کوم دی موږ باید لایف سټایل دا اشخاصو چې کوم دی دا بدل کو. هغه کسان چې مثلا سموکینګ تر سره کوي هغوی ته باید هدایت وشي ترڅو دا عمل پرېږدي. الکول استعمالي دوی ته باید د اسلام او د طبابت دواړو د نظره د دې الکول او د نشه یي موادو زیانونه بیان شي ترڅو دوی د دې حالت څخه څنګه وکړي ځان وساتي. یا مثلا هغه کسان چې د الټراوایلټ شواګانو سره مخ دي دوی ته باید داسې اهتمامات ونیول شي ترڅو د الټراوایلټ شواګانو سره څنګه شي مخامخ نه شي. همدارنګه د دې تر څنګ چې کوم دی ایجوکیشن دی په څلورم سټپ کې ایجوکیشن معمولا د جنرال پاپولیشن د لپاره په ټول هغه پاپولیشن یا نفوس کې چې کوم دی باید موږ د کینسري آفاتو پاک لبانی عامه پوهاوی ترسره کړو. دوی باید وپوهو چې که چیرته سموکینګ څوک ترسره کوي، الکول استعمالي یا نورو شواګانو سره مخامخ کیږي دوی د کینسرونو د خطر سره مخامخ دي. جنرال پاپولیشن بیا سپیشلی چې کوم دی د جنرال پاپولیشن تر څنګ هغه کسان چې پخپله د ناروغۍ د خطر سره مخ دي د دوی سره هم باید عامه پوهاوی دوی ته ترسره شي ترڅو د دغې حالت څخه ځان وساتي. دا د نن ورځې درسي ویډیو. تر بیا د الله په امان. د توجه څخه مو نړۍ مننه.